السلام علیکم جمیل خان سره ناست دی جمیل خان یو تاسو کوم جمیل خان ستا په زړه باندې چې کوم دی غټ ارمان څه دی ته ماته ووایه د خیره په زما په زړه خو دا ارمان دی چې یو ورځ تور ښامار واوري او د اسلام آباد ته روان یي او دا ګاړی کیني او پاسې اوري او بس لاړ شي او فایو سټار هوټل دی اور هغې ته ورشي یاران درسه یو دم پوخ او د ګډ پلم کې غوښه او تیکي او کړایي او مړه ځان او چرګان درسه اوري او یاران درسه که نه او بزا خوراکونه کې اوري او بله چې د بازارګي په سر کې دي حجرۍ او بس د اوږه ادرک مرچکۍ څه شوې او د ګډ پلم کې د دغه غوښه پخ کړي یو شپږ اووه کیلو اوري او یاران دې راغوښتي او مڼه او کیله او جوس او دا هر څه دې راوړې هغې نه دې ټینګ جوس کړي اوري او بس یاران دې راټول کړي او بس ناسې اوري او بس یارانو دې وویل چې بس اوس خورۍ اوري او یا کړي دې چوتۍ ښه مزېدارې اوري او بس په دا یا کړی دی چوتیو بچې روټۍ موټۍ وخورې او د هغې نه بس رباب مونږی پروګرام یو بس په زړه مې دا ارمان دی او یو یو جرسه تور رسي اوري او دسې بیا خوشحی شوی اوري او بس دا کینی او پاسي بس په زړه مې بس دغه ارمان دی نور څه خو نشته دی بس نور څه بیا نشته یارانو سره دې لګي بس یارانو سې مکمل لګي مړ پېم وړوکي واړه او غټ خو چې صرف په ښایست پہ تمامې بس بس دغه دی ارمان دی الله دې ستا زړه ارمان پوره کړي دعا به درته کوو د خیر آمین